ډیر قدرمن لیدون کله کس څنګه چې د پروګرام په سر کې مې ویل د ملګرو ملتونو مهمه منشي انټونی ګوتارش په تیر 2022 میلادي کال کې په افغانستان کې په وسلوالو نښته کې د ماشومانو د ښکېلتیا او د هغوی د حقونو څخه د سخت سرغړونو خبر ورکړی دی. په نړۍ کې د ماشومانو د حقونو پر وړاندې تر ټولو زیاتې تایید شوې سرغړونې د کانګو په جمهوریت، اسرائیل، فلسطین، سومالیا، سوریه، اوکراین، افغانستان او یمن کې ثبت شوې دي. د همدې مسلې په هکله د پروګرام د ملمس سره خبرې کوم. د سیاسي چارو شنون کې خاغلی هاشم دانش د شیبه د سکایپ له لارې په پروګرام کې را سره مل شو دی. دانش صاحب، پروګرام ته په خیر راغلی او ستاسو د وخت نه نړۍ مننه کوم. د ملګرو ملتونو د راپور ته تاسو په کوم نظر ګورئ؟ او په نړۍ کې د ماشومانو د حقونو په وړاندې تر ټولو زیاتې تایید شوې سرغړونې د نورو هیوادونو تر څنګ افغانستان کې هم ثبت شوي، تاسو د دې لامل څه ګڼئ؟ علیکم سلام. ستاسو غږ ماته ډیر خراب راځي دانش صاحب، فکر کوم د انټرنیټ ستونزه به وي. تاسو زما غږ لرئ؟ زه فکر کوم چې تخنیکی ستونزه شته، ځکه د دانش صاحب غږ زه نه اورم. دانش صاحب، تاسو مهرباني وکړئ خپلو خبرو ته دوام ورکړئ. ښه، زه به پوښتنه بیا هم مطرح کړم تاسو سره دانش صاحب. زه فکر کوم چې د انټرنیټ ستونزه ده، که تاسو زما پوښتنه که واخیسته مهرباني وکړئ ستاسو خبرې اورو. ما ویل د اطفالو څخه په جنگ کې استفاده کول په وخت تاریخ لري. 1900 کال نه دنیا ودی ته متوجه بچي په تیرو جنگو کې استفاده کیږي. دا په هغه کې یو پیمان امضا شو چې تقریبا په 2000 کې بالکل دا جنایي دا جرمی مسله مطرح شو. که چیرې ملکونه د اطفالو څخه استفاده کوي د ماشومانو څخه په جنگ کې، دا جرم دی. په وس د دې ادبان وخت بشر وخت په 2001 کال کې په سروې وکړه اضافه تر 40 ملکو په د اطفالو څخه استفاده کړې وه چې تقریبا 200 تر 300 زره پورې کسانو اطفال پدې کې. د افغانستان په جګړې کې خاصتا د افریقایي ملکو کې په مثلا رواندا، کانګو، فعلاً په سودان کې، په اوکراین کې، په افغانستان کې دا مسله ډېره پراخه ده او د دې اطفالو څخه استفاده کیږي. په افغانستان کې په خصوص د مجاهدینو په قدرت رسیدو سره او بیا د طالبانو رامنځته کېدو دا مسله ډېر رونق پیدا کوي. په دې خاطر سره چې مخکني حکومتونه خو قانوني حکومتونه وه، په هغو کې به یو سلسله قوانین وجود درلود چې د کوم سن نه څخه کیدای شي یو څوک عسکري ته ولاړ شي. ولې د مجاهدینو او طالبانو په وخت کې دا موضوع مطلقاً بله مهرباني دانش صاحب، ستاسو کمره لکه چې وغورځېده. موضوع مطلقاً نه وه، دغه سوه اضافه تره شوه. په دې صورت سره د فعلاً دپاره هم د طالبانو په صفوفو کې د اطفالو استفاده ډېره ده او حتی طالبان تلاش ته دي کوي چې دا اطفال چون اطفال تاسو ته جوته ده چې لکه سپین کاغذ دی، دا د دې وڅخه ډېر په انتحاري بخش کې دوی ډېر استفاده کوي. بله دانش صاحب، تاسو اوس وویل چې د دوی ماشومانو څخه په انتحار کې هم استفاده کیږي. په دې ماشومانو کې د ملګرو ملتونو په راپور کې راغلي دي چې نجونې هم شته. مشخصا دا ستاسو معلومات لري چې د مقاومت په جبهه کې کفر زکو دلته خو دوی خو انتحاری نه کوي، دوی بیا د دغو ماشومانو څخه مشخصا په کومو برخو کې د دوی څخه ګټه پورته کوي د جګړې په ډګر کې؟ دوی کوم د دغو ماشومانو څخه د دوی فایده دوی ته څه رسیږي، څه رقم ګټې د دوی نه پورته کوي دوی؟ طالبان خو ډیر په دې بخش کې د انتحار او انفجار او د دې څخه ډیر استفاده کوله. نور ګروپونه بیا
د دې او څخه د اطلاعاتي بحث څخه ډیره استفاده کوي، اکمالات، مواد غذایی، اطلاعات راوستل دوی لیږي د واغه ساحو کې چې د دوی دښمنان دي، د هغه ځای څخه دوی د دغه اطفالو په ذریعه باندې اطلاعات راجمع کوي. د هغه ځای څخه چې دغه اطفال تجربه نه لري، اکثرا دا کسان ډیر تذکیره کیږي. تاسو ته جوته ده چې مثلا په پنشیر کې ډیر اطفال تذکیره شو د طالبانو د خوا څخه. متاسفانه طالبانو په حکومت کې هم داسې قانون وجود نه لري چې اطفالو غټو کسانو سره بیل برخورد وشي. په ټولو حکومتو کې دا روال معمول دی، ولې دلته نشته؟ ډیر کسان یې زندانی کړي دي او ډیر کسان لا درکه دي. په دې لحاظ ویل کیږي چې دا موضوع باید ملل متحد و جامع جهانی جدی ونیسي. دا باید یو جنایتي جنگي په شکل باندې په دې موضوع باندې غور وشي، کدا مقاومت د دین استفاده کوي، کدا طالبان استفاده کوي. په دې خاطر سره چې اطفال معصوم کسان دي، اطفال تر اوسه پورې خپل سرنوشت نشي ټاکلی، اطفال تصمیم نشي نیولای چې مثلا دوی په دغه سي جنگو کې چې شرکت کوي، دا آگاهانه دي، دا فکری دي، دا ایدولوژیکي دي. نو په دې خاطر اطفال څخه استفاده کول جنایت جنگی دی. د ملګرو ملتونو د معلوماتو په اساس دانش صاحب تیر کال شپږ ویشت ماشومان په هدفي بریدونو کې وژل شوي دي. د غیدارې همداشان تیر کال په 2022 میلادي کال کې په افغانستان کې د ماشومانو په وړاندې د جنسي تیری دیارلس پیښې چې یولس نجونې او دوی هلکان و هم ثبت کړي دي. په افغانستان کې د ماشومانو وضعیت ښایي په نړۍ کې تر ټولو ډیر کړکیچن وي. په افغانستان کې د طالبانو له واکمنۍ سره اقتصادي بحران او د ماشومانو د ساتنې لپاره د میکانیزم نشټوالی د افغان ماشومانو وضعیت هم ستونزمن کړی دی. دغه د یو منظم میکانیزم نشتون او یو داسې اداره چې ماشومانو حقونو ته یعنی کار وکړي څومره ورته اړتیا لیدل کیږي، مخصوصا اوس په افغانستان کې چې د بشری حقوقو کمیسون نشته، نړیوال بنسټونه نور کار نه کوي، د بشری حقوقو ځینې بنسټونه چې په افغانستان کې کار کوي هغه نشته دي، آشیانې چې د ماشومانو لپاره کار کوي ډیر محدود شوي دي. داسې یو میکانیزم ته، یو داسې اداره ته اوس په افغانستان کې څه فکر کوي چې څومره ورته اړتیا لیدل کیږي؟ لکه څنګه چې تاسو په ټولو راپورو کې لیدلی دي، دغه د اطفالو څخه په جنگ کې استفاده کول په هغه ملکو کې ډیر ستونزې چې د هغو اقتصادي وضعیت خراب دی، یعنی دوی د فقر او بدبختۍ سره مخ دي او اطفال ته اجازه ورکوي چې ولاړ شي په دغه حالاتو کې دخیل شي. نو په دې خاطر ودی یو منظم میکانیزم پکار دی د اطفالو په عقل باندې، اطفالو د محرومیت، فقر، اقتصادي، تعلیم او تربی او ودوی رسیدګي کول. متاسفانه چې د دریم نړۍ اطفالو ته قطعا په دې مسایلو کې اصلا پاملرنه نه کیږي. اصلا تاسو فکر وکړئ ماشومان په پاکستان کې مدرسو کې یو وخت کې هغه سی وخت په ټلیفون کې دی وې انتحار او خاطر روان دي، هغه بیا فامیلونه خپل اطفال په دې کې چې دوی دلته چې تربیه درس ډیر مننه کوم د سیاسي چارو او پوځي چارو شوننکی ښاغلی محمد هاشم دانش صاحب، ستاسو د وخت او ارزمنې څخه کور مو ودان. په خیر اوسئ.